السلام علیکم ګرانو کتونکو، زه غلام اکبر. موږ نن راغلیو د ان 41 غزنی خیل علاقې ته. لکی مروت یو قومي اسمبلی حلقه ده ان 41، او یغه چې دا غزنی خیل علاقې دا راځي پی کے 106. موږ نن راغلیو غزنی خیل ته. غزنی خیل هغه کلی ده کوم چې د سیف الله برادران آبایی کلی ده، د هشام انعام الله خان آبایی کلی ده، د مولانا احمد جان مرحوم ابایی کلی ده. خبره دا ده چې موږ نن دلته راغلی یو چې څرنګه تاسو بله ورځ د تجوړي سروې وکتله ډېره زیاته خلکو خوښه سلې ده. موږ نن دلته راغلو، دلته به خلکو نه پته کړو چې تاسو ووټ پی ټی آی سره ده، جی یو آی سره ده، که سیف الله برادران سره ده. نو راجو چې وګورو، موږ به کوشش دا کوو چې موږ په کاونټنګ چې چېرته غلطي نه وسي او چوک رایه راکړي چې موږ هر چا رایه واخلو. نو تاسو راجو، تاسو سر ګورو که چیرته کاؤنٹنگ چه کل کل داسې چې ایڈیٹنگ چه غلطی رہی سی، نو کاؤنٹنگ ہنسے تا ما ګورو هغه تعداد تا ګورو. خیر ده که چیرته داسې یو دور نه مس لله، بیا خیر تاسو خپل ور جمع کوئ. ضروری نه ده چې دا موږ چې ولیکل بس دا حتمی نتیجه ده. موږ به کوشش دا کوو چې نن تاسو ته په اخیره چې ریزلټ مکمل وښوو چې چوره ووټونه چا ول دي. نو راجو چې اول غزنی خیل خلکو نه پته وکړو چې دلته دو چوایي، یغه نه بعده به بیا په اخیره چې یو بل خبر درته کوم. راجو جی، خان صاحب ته به ورکوم. کوم خان صاحب؟ عمران خان. عمران خان ٹھیک سے یار وخت دی. یای کیوای کیوای تا انشاءاللہ برادران عمران خان مولانا پاکستان خیر خواہ دیگا تب اور پی ٹی آئی تھا مولانا تھا پی ٹی آئی تھا پی ٹی آئی استاد ووٹ پچا تو ورکو ووٹ بو کو فل عمران خان تر کو مگا عمران خان فل عمران خان دا روری عمران خان نے پوچھا تے زکہ نور پہلا دے آزادی وار کیا جی ووٹ پچا تو ورکو یار ووٹ میں پر شاید ہاں چا کو دے کلو کو پی جی دے ورکے جی وے تے ٹی آئی دے ووٹ پتا تو در کو زندہ باد ما یو ووٹ مند کر اجی صاحب ووٹ پچا تو ورکے جی عمران تے عمران تھا ہاں عمران تھا جمعیت تے ورکو جمعیت تھا ہاں ووٹ پچا تو ورکو چا تے مو ورکو مش کو ووٹ تھا جی جی وائی تے جی ائی تے ورکو او سپلا بھی رہتا ہاں جی ائی تے جی ائی ووٹ پچا تو ورکو کون پیڑ چا تے ورکو نہ پیڑ ملا گانو تے ورکو ملا گانو تے ورکو ضرور مڑے دا بدو کچھ ووٹ پا جی وائی تے ورکو کہ پی ٹی ائی تا کہ سپلا بھی رہتا ووٹ ووٹ خو به ان شاء الله چې چاته مو زمير وغوړي پته ووټ زمير چاته وغوړي زمير به ان شاء الله پی ټی آی ور پی ټی آی ان شاء الله پی ټی آی سره به راجو غزنی خیل میله ده ګور وی چې خلک چوای د عمران خان ته ورکو. عمران خان بغیر به چاته ورکو مولانا صاحب ووټ په چاته ورکو پی ټی آی جی وای سی خپل برادران پی ٹی آئی پیٹیا سپورٹ والی ہو جا ہاں
عمران خان سپورت عمران خان زنده عمران خان عمران خان او پی ٹی ائی جی وای سے فل برادران چاتا بور ورت کو جی ور PTI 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 خان زندہ آباد زور پہ سیف اللہ برادران دو ایسا بو ووٹ پچا تو ور گیا ووٹ کو عمران خان تھا عمران خان ہاں جی پر گیا ووٹ کو منگا جمعیت علماء اسلام تھا جی جمعیت اسلام تھا رور ووٹ پچا تو ور کو عمران خان عمران خان سو جی آئی جی آئی ان شاء الله مش ووٹ سے فلا برادران سی مولا ان شاء الله خان سے پی ٹی آئی وزم مظلوم و غری شاہ خبر کٹ کو مجبوری دا مولا جزیات خلق رائے واقع ای سب ووٹ پچا دور کو پی ٹی آئی جی وائی سے فلا برادران عمران خان تبے اور پی ٹی آئی تبے اور ای چاہتے ہیں ورکا ہوں ہاں جی ای چاہتے ہیں ورکا ہوں جی مولا ان خیلے ہوں مولا خیلے ورکا ووٹ اوکا وارا غداران دی دا کاس نه پاتا کوا پاس دا چې چوک منبر مو دادا پی ٹی آئی جی پی ٹی آئی پی ٹی آئی ہاں ورته نه شو دغه تا ورته دای سیف الله برادران پی ٹی آئی سیف الله برادران ورکو سیف الله برادران هم کلیوال دي کنه بولے پتہ کو جو زیر جو کہ دقیقہ تبور کو ملکا ہاں جی پی ٹی آئی عمران خان زندہ باد انشاءاللہ پی ٹی آئی لا خود سے بلا بلا جان خو مو علاقہ دا اچھا ہاں تا پی ٹی آئی تا ہے تارکین ہاں جی ہاں جی یار دا بال تا موکے نہ پیدا خلو کلا کلا چار دا وس کلا چار دا وس بوتان شاشا اوہ وے بوتان چار دا صحیح دا جال تا موکے خبر ہے ہاں یہ ہرا ورڈ کو دے عمران خان کنا ورور چلا ٹام بولے چوٹ تو خان تھا خان تھا یار اینا ملا شرمے ندا بخمال اینا ملا شرمے تبے ور انشاءاللہ ای غت بے ور کو اینا ملا پزور خوڑو ٹھیک سے پی ٹی آئی پی ٹی آئی جی مولانا صاحب مولانا صاحب ٹھیک یو با پی ٹی آئی تو ور کو یو می اڑکا ورور داو پشیدو پی ٹی آئی تبے ور کو ہاں ہلو سو کچا توار نہ دانی اور پی ٹی آئی تے ان شاء اللہ ورگو مولانا مولانا پی ٹی آئی توار پی ٹی آئی یار اور کو پی ٹی آئی نہ بغیر وچ بل چا توار کدا خدا دے اتا نہیں پی ٹی آئی تا میرا کے تو پلے پچھلا پی ٹی آئی توار گئی پی ٹی آئی ہاں جی پی ٹی آئی چرائی سی بے ور کو چرائی سی بے ور کو کو مو جی پی ٹی آئی پر سدا PTI پتہ PTI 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 تو عمران خان سر بالکل پاخری تر مرک پوری عمران خان جی ووٹ بتا رہے ہو مولوی صاحب تو مولوی صاحب PTI بل چلا زور کون لے PTI نہ ماسی ہوا PTI دے ہوا PTI PTI عمران خان PTI PTI صاحب مولی سے اپتا مولی سے اپنا سے ناراض نہیں ہو رہا ہے مجھے میرے سے نہیں پوچھنا ہے اچھا جی بھائی کیا تھا بول رہا کو عمران خان عمران خان ہاں عمران خان تھا بول رہا ہوں میں نے موٹولا روس لگ رہا ہوں کہ تم کو اس لڑا سے بازار طرف توجہ کہ بازار چې خلک چوي دا میلې چې خدای دې چې مختلف علاقو نه خلک راغلي مختلف کلو نه خلک راغلي دي بازار خلکو ته ورجو بازار خلک چوي غزنی خیل بازار طرف ته جو راجو پی ٹی آئی تا ورکا جی اوکے پی ٹی آئی تا جمعیت تا ٹھیک تا تنا و پتو عمران خان عمران خان عمران خان ڈرائیور نو پتو کو ڈرائیور مو ای زمو والے پریس نام او ساجا جمعیت تا جمعیت تا جمعیت تا پی ٹی آئی تا راز جی و
عمران خان عمران خان ووٹ عمران خان عمران خان پیٹی آئی رغنا دا عمران خان نو پارٹی نو سیاست اور ووٹ مو دا پیٹی آئی تا پیٹی آئی دا کیدی نمبر 408 کیدی نمبر 408 چار سو تے 804 دا 804 دا جی انشاءاللہ پی ٹی آئی تا ورکو بسم اللہ الرحمن الرحیم پی ٹی آئی والی ٹھیک سچ ٹھیک سچ ہو جی عمران خان دے جی وہ مولانا صاحب تو کنور میں شو ہاں وہ مشرف کر کچھ بیار مشرف تھا ورڈ کو مولانا تا ورکو ٹھیک سچ پی ٹی آئی تا مولانا عمران خان سره یو بچی پاخه او بلکو اور ووٹ پشات اور کو پی ٹی آئی جی وای سپلٹ پی ٹی آئی پی ٹی آئی پی ٹی آئی سیبا پی ٹی آئی پی ٹی آئی اور پی ٹی آئی تا ووٹ پر پی ٹی آئی تا اور کو پی ٹی آئی تا ہاں جی ٹھیک سے ہاں جی ووٹ پر پشات اور پی ٹی آئی تا اجی صاحب ووٹ پچھاتا ورکو بیٹ والتا بیٹ والتا اجی صاحب ووٹ پچھاتا ورکو ووٹ پر مولانا فضل الرحمن تا ورکو مولانا فضل الرحمن جمعیت علماء اسلام اجی صاحب ووٹ پچھاتا ورکو پی ٹی آئی جمعیت اور سیف اللہ بیل شاللہ جمعیت جمعیت تا جمعیت تا ٹھیک سے اجی صاحب ووٹ پچھاتا ورکو ووٹ پا ووٹ پا یو سری تا ورکو ایا مانی چرتا ایا چې دین اسلام ته خیر غواړي غریب سړی ته خیر غواړي جی ووټ پچا تور کو جی عمران خان ته به ورکړ درواغ نه وای جی اځ ووټ پچا تور کو جی ووټ ها پی ٹی آئی جمعیت چمول ته خیر یې غته به تر و څه پر باندې چاته ورکړ دا نه ورکو نه ور ووټ پر چا تور کې ها معلومات یا ایدا ہاں ہاں امین خان جاؤ کو ور کو نے پی ٹی آئی جاؤ ور کو ایوب خان عمران خان سیف اللہ گراتا اچھا تو ور رشی رڑئی کا تو ہاں جی ووٹ پچا دا ور کے عمران خان زندہ جی عمران خان ہاں جی ووٹ پچا دا ور کے کیا مسئلہ ہے ووٹ پچا تو ورک ہے عمران خان دے ورک ٹھیک اب اپ موقع باندھ کو جی ائی جی ائی جمعیت تے ورک جمعیت جی ائی جی ائی وہ ووٹ پچا تو ورک پی ٹی آئی جمعیت خان دے شکر جی جی نو سلام اور روڈ پہ چاہتا اور کو پی ٹی آئی جمعیت السلام علیکم شرنگ تشریف برابر طبیعت شرا دو خپل سرکاری سڑائیں سرکاری تڑی خوشی ہوتی سرکاری سڑی ووٹی سرکاری سڑی بالکل ووٹی خوشی نسوی ہے لائے نسوی ہے ٹھیک ٹھیک آو آو وایا ووٹ پہ چاہتا اور کیا ووٹی عمران خان دا کنا آئی گا نا بادا چھو گا ایچو ماوائے ووٹ پر روڈ چاہتا اور کیا عمران دا عمران ایسے وادر بدل جمعیت جمعیت صحیح عمران خان تے عمران خان عمران خان یو پاخ یو تے نہ ورکو ولی اسے ودے شے کنا کہ کم یو وعدہ کڑے دا خپل منشور پیش کڑائی دا بیا پیغام عمل کڑائی دا کم یو خپل منشور عمل کڑائی دا نہ کھیلوں گا اور نہ کھیلنے دوں گا اچھا خان تا خو بیا خین ورکو اچھا ملا تا بیا خین ورکو ها ا عمران باندې بسو عمران باندې بسو صحیح پی
پیٹی آئی تا نا نا جمعیت بسی جیو آئی ووٹ خوبا انشاءاللہ دیورتی بیا پیٹی آئی تا ورگو کچھرے مطلب مکرالا انشاءاللہ ووٹ پیٹی آئی تا انشاءاللہ پیٹی آئی مسیم ہاں جی وایا PTI تورتو مخشم ورکڑے سے فولا برادران تا بیا بیا ورکو جی مرغ PTI بولے جی چو چا مر خوڑ رضی لوار نو باسی دا ملک تارچ تخیر جوړ سی کنا او دی لک لک شکریہ دے کو او تو نہ بابا التا گور جی سمرا سے فولا برادران تا پنرا باندھی جی سے فولا برادران جی مر PTI وای PTI ام نوستاش کرے ہاں تو پتہ سلے روز من تے ور گول سڑے تے ول نر سڑی ستا پاکستان شاہ اور اور ووٹ پچا تا ور کو PTI نہ بل چوک انشاءاللہ میں خان بغیر صرف عمران خان یار غوندو تا به ورکو کا خوشی چوک مو غی ایگا تا به ورکو کنا چا دا یار مو کیو کو مست دا چا خاصا غنست دا اور خو سات نہ مخبل وقت جی جمعیت ای جاب ووٹ پچا تا ورکو جی یا ووٹ تیم پچا جی ووٹ پرور شاتا ورکو عمران خان ایجاب ووٹ پچا تا ورکو PTI جمعیت خانان جمعیت تبی ورکو جمعیت ایجاب ووٹ پچا تا ورکو جی ووٹ والا خوچالتا مختر تا چیری بے مزمیر چی چوی للا جی چوات چیرا تی غطی بے ورکو جی چوات بے ورکو گا جی ضمیر اپنا بولے گا ضمیر اپنا بولے گا جمعیت الاسلام جی پروٹ پچا تا ورکو ہاں جمعیت PTI جمعیت برادران یار وی چی کیر مس کیر نہ سب جی پروٹ پچا تا ورکو جمعیت تا سیفلا برادران تا PTI کوم مساوا مشخیر مولانا فضل الرحمن صاحب ایجاب تاسو شایدا ووٹ پچا تا ورکو مول به مولانا فضل الرحمن صاحب چې مفتی محمود زویدا اچھا یخت به ورکو ایجاب ووٹ پچا تا ورکو جی ووٹ جی جی ووٹ باغ تا ورکو انور سیف الله تا ورکو انور سیف الله فضل الرحمن تا ورکو جی امائن خان تا امائن خان تا جی عمران خان ته بیا ورکو ان شاء الله مولانا صاحب ته ان شاء الله ورکو نا مرشد ته راي راګه راي صاحب ته عمران خان ته ورکو عمران خان راجا ها جی ووٹ پ ان شاء الله عمران خان ته ورکو الله تعالی من ٹھیک ګرانو کتونکو مړه نن د غزنی خیل میلې او د غزنی خیل بازار سروې وکړله چې چورا موږ کوشش کولای شو چې په شی طریقې سره ګینتی وکړو او تاسو صحیح ریزلټ پېښ کړو که چیرې هغه فکر کې غلطي راتله ان شاء الله چا رائے نکټ کوو چا رائے مینه نه باسو نور چې چا پارټۍ ته یو ورتي رائے ورکړې ده موږ یوې پاتې سره هیڅ هغه نسته نه مو هم دردیا نسته سره نه مو چا سره اختلاف سره موږ د عوامو رائے عوامو ته پیش کوو چې عوامو څه خوښي آیا دوه خپل مرزي ده ان شاء الله ډیر زربا یو بل جنا بلې ویډیو سره تاسو ته خدمت ته حاضر یو ان 41 باندې فی الحال دا سره روانه ده چې یو آی PTI او سیف الله برادران دغه چې مقابله روانه ده PTI اوس په چاته ټیکټ نه ورکړی سیف الله برادران له طرف نه امکان دادا جو عثمان سیف الله خان با په ان سیټ باندې راځي او جی وای چې کوم دلته مولانا فضل الرحمن صاحب دلته همیشه راځي خو دغه وری امکان دا چې زوی اسد محمود رئیسی ځکه ادای دو نیکنه سیټ تا
بلکہ پلارگنائے سیٹے دا از محمود پلارگنائے سیٹ تا نو آبا دک سیٹ تا دغویر راجی پتہ بلے گی جو چوک گٹی اللہ دیو کی چیدہ اوٹونا پخیر سر تیر سی او ملک پارا قوم پارا دی خیر ذریعہ جو سی در مختہ پروگرام پوری تازن اجازت غوانا اللہ پامان